کو به ان شاء الله. ټولو ځوانانو ته درخواست کوم کوشش وکړئ په خپلو ایمانونو باندې خواري محنت په دې موبایل باندې لږ الارم لګوئ د کم وخت نه تاسو نه د سار مونځ پاتې کېږي د کم وخت سار چې چا مونځ وکړو سار کنه د سره ټوله ورځ د رحمان جنډۍ د چا او چې چا د سار مونځ نه کړو ټوله ورځ ورته شیطان توره جنډۍ وځه غورځېږي را غورځېږي بس غري په بد حالي کو به انشاءالله کو به انشاءالله چرته مې 15 وخته مونځ ګورې په یو حال کې ما ته ویلی چې په ولاړه نشي کولی که نه په ناسته کوه په ناسته نشي کولی په ملاسته کوه په ملاسته نشي کو په اشاره کوه مونځ معاف نه دی اینډ د جنگ په دوران کې مونځ معاف نه دی چې د کافرو سره جنگ شروع دی د مسلمانانو په دغه موقع کې په جهاز کې روانې مونځ معاف نه دی په کشتۍ کې روانې مونځ معاف نه دی په ستا په جهاز کې مونځ کېږي په کشتۍ کې مونځ کېږي ستا په ځمکه باندې په هر ځای کې مونځ کېږي ګورې مونځ په یو قانون هم الله جل جلاله انسان ته نه معاف کوي د دې به د قیامت په ورځ الله د خپل بنده نه تپوس کوي ما تاسو ته وویلې چې زنانه هغه کټوۍ نه سر لرې کړي یو تیکه راوالي چکې کړي چې پخه ده او که کچا ده که چېرته پخه وي نو ټول دچکې او پتیله او سالن راکوز کړي او که چېرته کچه وي نو اور ورپسې تیز کړي د قیامت په ورځ به زموږ او ستاسو د ټولو اعمالو نه الله پاک مونځ راخلي مونځ څه به رالي مونځ به رالي او دا مونځ به کتلی کېږي چې دا مونځ یې زما دپاره کړی او که د لالا دپاره دا مونځ چې کله کولو په خېټه کې حرامو که حلالو دا مونځ دا چې کومه طریقې سره ولاړه ده او د هغې قیام دی قاعده ده سجدې دي او د دې مفسدات دي فرایض دي واجبات دي د دې نه ډېر مسلمان زه په چلنج 50,000 روپۍ انعام اوس په دې ناسته مجمع کې وله ور نه کړم زه به مسلمان نه یم اوس یو مسلمان ودروم که ورته پته وه دا ږیره به د سپي په کونه ولاړې دا د مسلمانۍ دعوی کوي او بیا وایي چې کافر په موږ غالبه کی ته خو د خپل دین نه خبر نه یې تا ته خو د خپل دین پته نشته او زه مسلمان یم مسلمان یم مسلمان یم کلمه ووایه لا اله الا الله محمد رسول الله کلمه به هم غلطه وایي مونځ کې څو مفسدات دي دوی قنوت ووایه یاره دوی قنوت خو نه راځي دا ستا کمزوری نه دي که نه دي دي که نه دي د دین یو مسله زده کول د 1000 رکعاتو نفلو نه افضل دي الله رسول فرمایي د دین یو مسله زده کول 1000 رکعات نفل انسان بیړه پیچه پکېږي او راشه دلته کښېنه زه تاته یم په اودس کې 4 فرض دي په اودس کې 4 مخ وینځل تر خپلو حدودو پورې لاسونه سره د سنګلو وینځل د سر 4مې حصې مسح کول او خپې وینځل دا یو مسله چې چا زده کړه 1000 رکعاتو نفلو نه افضل ثواب دی انسان ته میلاو شو په غسل کې 3 فرض دي خولې ته اوبه اچول هغې باندې غرغړه کول پوزې ته اوبه اچول اډوکې ترخول او بیا په پوره بدن داسې اوبه راچول چې یو ځای پکې اوس هم ډېر خلک دي د خدای په ذات مې د قسم یې ته پته هم نشته چې په غسل کې څو فرض دي په اودس کې څو فرض دي او ځان ته وایي مسلمان او د مسلمان په کور کې پیدا خو د دې تپوس به الله د دې د مشرانو نه کوي د چا نه به کوي مشرانو زه دلته په ممبر ناست یم ما ته خپل پلار دین ښودلی زه خپل پلار ما باندې ولې زه ستاسو نه کمزور یم زه څه هنر زده کولی نشم زه سعودي عرب او جرمني او فرانس او یو خوا بل خوا تلی نشم زه بزنس کولی نشم زه کاروبار ما باندې پلار دین زده کو ما ته وایي بچیا زه به د ټاټکي مزدوري کوم دین زده کوي دین د دنیا خو مختصره زندگی د ختمه بشي بادشاهان د دنیا نه لاړه لوی لوی مالداران او صدران او ډاکټران او انجینران او لاړه کله نړه موږ او تاسو باندې یو ورځ د دې خاورو د لاندې پراته دین به زده کوو انشاءالله زده کوو به انشاءالله یو مسله زده کوو وایي قطرې قطرې نه دریاب جوړیږي خو چې روزانه پابندۍ سره د دې موبایل نه هم ته ډېر دین زده کولی شي خو چې ته نه زده کې او د ټیک ټاک نه قلار شي د علماو بیانات څومره هر څه د دې موبایل نه چې څوک زده کوي که نه زده کوي اواز را زده کوي که نه زده کوي هر څه ته نه زده کولی شي ته لږ ورکه ته موبایل کې سر که چې وضو میں کتنے فرائض ہے اب تا ته مخې سره ووایي چې دومره فرایض غسل کې څومره فرضونه دي اب تا ته وښیي زما د پیغمبر څه نوم به درته وښیي خو چې څوک یې صحیح وایي استعمالوي تا خو څه سرچ کړي علي شاه 007